مو سر السكة بينا ماما تو يو فلم والے دونیم لک روپیہ خلم یو شو والے اتا لک روپیہ خلم کپڑا پیزار ہر سب پروڈکشن مان دی کور کے صرف دو سلائس اور یو گلاس جوس کم تے دے پیسے امتا اسر نے پیدا کی گی تا تے پا کم سوچنا کہ پریتی بیبی مالدار سڑے دیا کو بلچا والا لفٹ پڑ کو نوال تا بلاڑ شیا ماما زدہ فلم اور سٹیج ایکٹریس یا ماں سب کوٹھے والا ڈمک ہونا ہے ماں چہ تماشبین برازی ہو ماں مجرے بگوری کسوک ماں گوری نو سنیما حال تا دلاشی تا تھیٹر تا حال تا دے ماں گوری کور تا دے ماں تا سوک نرازی گورا ٹرولی ہیروینانی تا سی گئی ہے ٹرولی زان لے دوستان ساتھ دلی دی ماما ماں تا دا سا دوستیانی خون نرا گئی ماں زمیر دا کارونا نمانی کو دا غشی دا ہیروین زمیر را پیدا شی نو خوری با جوندو کی اخا پا تامن دی دمرا خرچے کئی پخ بل استاخ پول رازی او دا غلا لطا ورکے دا سی خلق خو خراب پیسے تیرا راغونڈے کا نو بس ٹک تکا نا ماما سب ہم فلمونو کار پریک دما دا سٹیج ہم پریک دما نو کور کی بکے نا ماما دا سے بگڑے رہے ماما او تا سو پیسے ٹولاو بیا بے وکوفی جنے دا ہر سا دا سکرین دا وجی نا دیا کما ہیروین جی پا سکرین ہیٹی کنا نو بیا دا آگے عاشقانم دیری ہے او بیا غیلا دا سیٹ گنتے خلق رازی ہے او کروڑانی روپے پی ورکی زما خبر وار بیبی ستا قسمت رہی شوی دی قسمت پویا شا بدی من دی زور زما سیٹ بتنگ شوی ہے تم راشا شابش بیبی کدی عارف سره رس گپ شپ برابر شو آو آو جی عارف کړي جانا نه لکته آو ازل کی جی دے پخپل ډېر خسړې نمرات سی جی ما کنا یو سو ډایرکټرانو پروډوسرانو سره خبره کړي ده منډه تړه ورته وام امید دې چې زر بوته سے چانس ملو شي آو کنا یار سره خبره تر نه چا سره وک چې زمام لګدا شوق پوره شي یار قسم دې والله نه ته به فکر اوسه منه ټیلنټډ سره او چانس بته لګا دا خو غلط ته غمو چې پیسې پرونه غسته یا لکھ تا پوسو کو مڑا سوک دے سوک نہ دے ولکا دلتا سکے ای پ باغ کے خلق سکی دے ونی لاندے ناسی بارا نور مرگلی سی شو اب نہ جنا زکری نے آواز راغلے ما یبی ما الا پوخ مجرم دے او دام نے وچی مرگری را سرشتہ کنا تو فکر مکا مڑا دے چ تانہ کے والخری کنا ارسبو وئی الکا دے بیک کی سدی دیکھی کپڑی دی جی زما لوخ بگیشم نشتا دروغ ہوئی جی دے کے دے معشومان تختی الا کرا وچا تے تانے تے بوزے بوری جی زما خبر ہو رہی زد دل تے مل مے مجی مل مے ز کہ دی بوزو چے مل مستیا دی کو بنا جی نا مہربانی بدل ترا رس چے میرا واڑی باقی ناشتہ نہ کو مال ناشتہ مکڑی دا تا سو مرضی تا سو بیا کارو نہیں تا غ مل مستیا نہ دا چے سو بن تو نوخری کنا پخپل بسمشی او چے درے نہ در تو لگم کنا پخپل بپوشے یا خدا پاک دا س پلان جواب وختم گورے جی گورے زو حال تر ٹنگی نی ما مال ہر دم سر اٹھے راجی یری گا ما مون سر ڈاکٹران ہم سے پسا مخشا ادری گئی جی ادری گئی ادری گئی یو ٹیلی فون خوبو کما کلا ٹیلی فون بس تا پاس خپل راشی چ کلا دیکھ بار کی تصویروں نہ راشی دما تصویر با اخبار کی ولی راجی زان نہ ماشو ما جوڑوا دغلو تصویروں پہ اخبار کی راجی چا قتل پس راغلے کو سو کا واکے نانا صاحب نہ غلی مولا چا غوا پس راغلے ما زو خود تر راغلے ما دی بدی بین ناس مو دو وری سوری لاندی ناس بس ماشاءاللہ تا دی بل جرم طول سورہ خو تاو کھڑو تے نور مسافر راشی نو غیب سکی آو کر جی آو کر سیبا دے دسی نہ پوئے گی دسر بز پخپل خبرو کم زما پجب بڈیر خپوئی شی کو کا سے پیسے در سرشتا یار جی یہ خورا سر نشتا خلو گی را سر نشتا بلے گو برزا شی مونگ دا لاور پولیس والے یو چو ترسوم در نہ پیسی نہیں غستے کنا والا پا بلا قرآن لار شی او دا سرانی یو مجرمم بغیر پیسو نے نشت لے دادی جی زازا دام دیرے دی زالک
زم مړه شفت خو لګېدو که نه؟ او دا خدا زه نیمې میکو بس صحیح ده. دلته خو چې د ونې سوري لاندې کېني هم به پیسې ورکې، که روټۍ خوري هم به پیسې ورکې، که چېرته دمکې هم به پیسې ورکې. هلکه کوم خو دا مخ دې سره پټ کړی دی تو خو دې خوا جی دا مې پرون سواتی صاحب سره شوټنګ بس هغه سوک را کړی دی. که سوکې در کړی و پړسو پکې راغلی نو وی خو خیا کنه دې خوا کا نه جی بس لګو نه پړسېدلی دی. صحیح دی صحیح. یو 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 منټ یو منټ ته لږ را دې خوا کا را دې خوا کا. اے ما سره ګورې د پړسو اجازه شته دی زما پلار مولا و ته لږ اخوا کا اخوا کا. یا لکه ته د مولم کې؟ او جی زه دمولم کوم او زه سمولم کوم. ای که خدای دې غر کا تا خو پرون د جی پرون د پولیس وردی اچولی وا. او نو چرته څه فلم کې به د پولیس پاتون وردی اچولی وا. مطلب جانی چې ته لوټ شې؟ څنګه لوټ شوې؟ څنګه لوټ شوې لکه یاره جیب دیب دی مانه پرون پوره 500 روپۍ اغستی. څه د پاره درنه اغستې وې؟ زه د کرینا نیغ رالم هلته دمه شومه نامراد صاحب راغوښتی وم د خپل فلم دپاره. هب هلته را باندې دی را پیښ شو سمې ته مې 500 روپۍ رانه واخیستې. شرم وکړه مړه څومره د شرم او د افسوس خبره ده. پښتون سړی او پښتنو سره ډوک بوکې دا سو مړه د نورو پښتنو نه پیسې اخیستې مړه. یاره سر جی قسم په خدای دا مېړوم بی ځل و بس دی راته لږ غوندې ساده غوندې ښکاره شو نو مزه لږ ګپ ورسره ولګوه. ها دا ته داسې زما د ماما زوی چې ما سره دې ګپ لګولو ته ما 500 روپۍ راوباسه ما دې خدای دې غوږ لاندې نه داسې ټنګ پورته کړم وباسه پیسې. شرمېږه مړه څومره د افسوس خبره ده. تاسو لا ځان ته پښتانه وایي او پښتنو سره ډوک بوک کوئ. یاره لږ حالات لږ ټایټ وو شوټنګ د کینسل شو نو بس مونږ تا سره دیاړی لګاو. یاره روباسه لکه زما پیسې روباسه. ګوره جی زه ځان له د پولې پړک ته ناست یم د کنټین والم قرضدار یم جی. پیسې ورکا بابا. یاره سر جی ولې نه خو قسم په خدای چې پیسې مې په لاس راشي کنه ور به کوم. ګوره زر ته زر والا پیسې ورکه کنه جرمانه کوم هم. ګوره جی پرون مې دوبینه جامې په قرض راغستې. اخه ولې دلته دوبیان جامې هم خرڅې؟ او کنه جی مونږ ته نه شوټنګونو لپاره اخلو کنه. خبر اورې که نن مو دیاړیو لګې ده کنه دا پیسې دلته خامخا واپس کړي کنی بیا برانه په بل فلم کې کار ونه کړي. یار عارف یار لږ شوټنګ موټې تم راوغواړه چې دا واټ کټ لږ پوره شي. غیر شرعي کارونه کوي ځکه خو م الله تعالی هم دغه شان نیمګړی ساتي. والله که د پیغمبرۍ سلام هم قابلې وسوکو دلته سره ناسته پاسته کوو نو سلام دعا خو به ورسره کوو کنه. ځای لوکشه ځای بیا داسې کار ونه کړي ځه. تابانی ای خبرې ته ډېر فکر اغستې یم. د مرجانې سرګنۍ د واده نیټه غواړي او د جانیم میاشت پوره شوه او صحیح په پته یې پوه نه شو. کیدای شي یا نوکري نه شوې او که شوې وي نو وزګار به نه. خو دومره خو به هم وزګاره نه یي چې مونږ ته یو ټېلیفون قدر نه شي کولی. د هغه ټېلیفون اسې هم خراب شانتې و. لاهور ته تللی دی سیاغستان د خونه یې تللی چې هلته نه به ټېلیفون نه کېږي خو خپله زړه نه کېږي. هغه په کور څه کوي خپله خو بیا په مزو سري مونږ ته یې غم پرېښودو. الله دې غم نه کوي. حاجي صاحب دا ته څنګه خبرې کوې؟ د خوشحالۍ خبره ده د ښادۍ خبره ده پوه شي که نه؟ الله به وکړي خو زه هغې له څه جواب ورکړم. او هغې خو دام وایي چې هلک له به موټر سایکل اخلي چې کار له پیزي راځي. مخکې خو پکې داسې خبرې نه وې. ښځې خلک اوس هم په دې ګمراهۍ کې پراته دي. تعلیم یافته شو خو د دې جهالت د تیارو نرو نه وتل. خدای خبر چې تر کومې پورې به د دې داج دا نالت زمونږ په دې معاشره کې لکه د ناسور خورې. او دا هغه لعنت دی چې د دې د لاسه تور سرې په کور زړې شوې. خو حاجي صاحب دا خو د مور او پلار خوښه ده چې خپلې لور له څه ورکوي. تابانې خلکو ته کاروبار جوړ کړو هغې ته دا پته ده د جینۍ مور پلار مجبوره وي. د لور خور خاوندان دي د هلک د کور به هره جاهزه او ناجایزه خبره پوره کوي. الله دې د هرې تور سره شرم او پرده وساتي. آمین. سبا له چې له خیره دکان ته لاړ شي
نن لک ٹیلیفون کو بتاؤ کا کن ما خو ورته نن سو زل ٹیلیفون کو خدا کا موبائل بند راجی چې دا غ پپ ته پوی شو چې د مرجان اس خرګنه له جواب ورکو پیسی خټول هغه د ځان سره وړی دی دون به احساس خو نه دی خو پسنا سکار کی به ضرور گیر وی الله دی پخپل حفظ و امان کی ساتھی آمین یار خو منظور ډیر خسړی یار جی سیټ سے حکم کوي د تاسو تابع دارم نن نه بعد ودا سی کوي حکم کوي سیټ سے دا بیبی چرته زی کم زی ته زی چا سره ملاويږي او کم زی ناراضي اب ټول حال ته ماته وای بالکل او دا واخلا اسایو انعام دی سیټ سے زندہ باد سیټ سے زندہ باد لاټو I'm sorry, Sri Sahib. لگنا وخت شو لاټو ته تر اوسه پورې څه خوراک بندوبست نه دی کړی زرکا شابا زرکا خجی اوس وروړم جی سری صاحب تاسو ویته کو تنګ شي به نه یې دلته پراتلو خو زه ډېر ریلیکسینګ ما ټول استمانی وځي مهرباني سری صاحب چې تاسو موږ ته دومره درانه ګوري او دومره قدر کوي تاسو الله ډېر درانه پیدا کړی کني په داخار کې خلک ډېر دي د هر چا کر سړې نه زی دا ساسو د لور نصیب دی تاسو ټیک وایي سر سه او بل خبر دا دا چې زدلته سوز لاړم او راغم کومه څه خواګه ونی لیدل په دونه مودا کې په بي چرته ما سره بار لانړه او سه د پاسه کار برابر شو تاسو راځي سر سه بي بي بيزي وي دا سیس خبر نه دا تاسو سره به بهر چکر ته لاړ شي کنه ها به په کله ما سره بار ځي په چکر باندې سیر صاحب یو خبره درته وکړه کدا سی برګې ساتل غواړي کنه نو بیا با غیلا تس روزرو پنجره هم جوړې او د چوارې په زیب ولا په خلکی د بادامو چکه ورکې روز سو کما نه کې زوق په یو شی باندې صرف نه کوم چې سره باندې کې خرچه هم خ کوم روز سو کوم چې ته نه پويږي نو زمانه ځان پوي کا کنه او ولې نه پوي مې کنه قربان تاسو کې سیر صاحب چې یو فلم شروع کړی فلم فلم خو به زه اوس شروع کوم یو نه دوه دوه به جوړ کوم تاسې نه کنه سیر صاحب د نازو په نوم باندې شروع کړی د نازو په نوم هاو کنه د نازو مطلب چې د بیبي په نوم باندې فلم شروع کړی او بیا به هر وخت تاسو د سترګو دروان دی او ټول شوټینګ آوټډور کې دی ګوډ نا خو دې اوس ډیره ښه مشوره راکا سبا اوس د نازو سره د فلم ډیسکس کوم نه کې اوس یو پرسن تاسو در نو کوم ضرور جی تاسو کوي ما ویل چې د نازو ست خپل لور ده زه تاسو په خبرم پوه شوم او تاسو په اشاره م پوه شوم تاسو زین کی چې سدي کنه او مغه بکیږي او بیبي السلام علیکم وعلیکم السلام زار قربان راځه کنه ما خیال دی چې خوب دینه دی کړی سترګې دې اوس سم ډېرې سری دي سیټ صاحب ته شو بس خلکو خوب کله پوره شوی او دا خدا چې شوټینګ نه وي بیا هم تاسو لیټ سملای بس روټین دا سه جوړ شوی دا سو کوشش پوره کوچ په وخت ودا شم خوب بیا هم لیټ خوب راځي او دا خبر دې 100% ټیک دا زستا روټین بدلولې شم او کم بس کم نندر باندې ډینر کولې شم او یو خوشحالي کې خوشحالي او سیټ سے فلم شروع کوي کنه سیټ سے تاسو په فلم منسګو تاسو خو خپل کاروبار دی کنه نه نه کاروبار لنه جوړو ما نو بیا سره جوړه اچھا د پاره جوړو ما د چا د پاره دا د پاره لوري سیټ سے تا پنو فلم جوړول غواړي زما پنو او تا پنو فلم جوړو ما زما پنو تاسو فلم ولې جوړو پخ پنو مې جوړ کو څه پتا ټایټل کول غواړم ا دا خبره مونږه ابل ورځ هم کړې و سیر صاحب لگا عملی رنگ ورکې کړه دا واخله بیبي ا دا څه دي سیر صاحب کما تعالی چیک درکو ته باندې چهار څومره رقم لیکې هر چاته ورکه خو پخپل نوم به ورکه نو زما اکاونټ نه ولې تاسو پخپل اکاونټ نه ولې نه ترانسفر کوي زنا شم کولې کنه تاسو ما فیلډ نه دی او نه زه غواړم چې چاته پته ولګي اوهو سیټ صاحب تاسو اوس ما په امتحان کې اچوي انکار مکه ولوري چې سیټ صاحب اجازه درکې نو کا غن
خو ماما پخپل نوم ٹائٹل فلم شروع کول زان نور ټول پروڈیوسرالو خپ کول برابر دی کنا تپ نور پروڈیوسرانا سکے زیم کنا ست خپل پروڈکشن دے یو فلم ختمو بل جوړوا شاہ زدر نظم ما یو زای میٹنگ دی بیا به ان شاء الله گپ کو سیر سے چی بس راتلو والا دا نا نا زدر نظم بیا به ان شاء الله کلا کینو خجی مہربانی کمک لے سیر صاحب تو دولت امبار لگے اس طاقہ قدمنوں کی اور تو تاس صرف دولت اخکاری اگ بے اس رہ رو نہ تو نہ اخکاری کم دغا سے خلق لاسا بے گناہ مڑے شی ہاو کمڑے نا کم از کم تیزاب کو پوا چے کنا زکر چے گئی تو دو خلق کو پیشارو من خونا چلی کنا ہو زکا غا جزانے تے دی دنیا نڈی لے لاڑی سی ہو بیا سوک تا پوسم نہ کئی سیٹ پاگا خلق کے نہ دیا معشومم دے اور دیر سر دو کا کی کی پس سیٹ تدی مدے خونے دے نکلی چھ سیٹ سوکتا تاس تا صرف دا سیٹ نوٹو نخکاری خود دا سیٹ ارادی تاس تا نخکاری زان لزرو مخرا تاس سے موکی کلا کلا رازی ہے زان تینا پورا کا زان اوفو ماما زستاسو پس سیاست ماندے بالکل نہ پئے گم واہ یار خیر خودے نن خودے خوشحال اخکاری او زان سر خان دے واہ خزے لکوال نہیں دم دس ٹور مر خان دی او اے جی نہ رشتہ کل کل پجڑام جی جھاڑی خوزکا چپ پردو فلمونو کی جڑا کتلی جنے زان پے کھا ز فلمونو ډیر کم ګورما تا ټول سیکوینس جی کم دی کدا زما خپلی ها خو نور کله خودم را خوشاله نی لکن چې سمرا خوشاله ما ته د سخکاری کنه چې دانه ویل کم نه درغله دارا باندې خوده بخت ورکو کملک خنه به هیرو بدر منیر هغه بدر منیر جانی دل یادو هغه در باندې څنګه بخت ور شو ما غته په فلم کې کار ورکو اگر اته دواو کا وې ا دواې ټک پټک قبول شو ولی اگر د پیر بابا نو سه اوسو چې دا سي دوا ټک پټک قبول شو او پیسې دې ته واغشتي رشوت قبول خو زکه شو چې زمونږ هغه هیروین نه دا نازو میډم ولی واده شو سه واده نشوا اغل گیا دا یو فلم شروع کوي لګیا دا او رائټر زو واغستم عارف نه عارف اگر تا ویل دی چھ بس سبب ہو تو ورزور ایسے بمرا لے ایڈوانس را کئی او